ورونه او نیک هیله مې ومنه محمد امید مرخیل ما د ډاکټر صاحب او د دین د انجمن د چینل یو تن کارمند نن موږ راغلی یاستو د خپل کارمند سره ابراهیم مرخیل سره د میدان وردګ د نن خلوص والی د بادام کلی ته بادام کلی ته د خالد مرخیل پوری ته خلیجه نه لرو نو خپله خالد مرخیل حضور نه لري دلته په دی پوریا کې دوه کارمندان دي چې هر یو ځان سمته مرپیږي او دا پوښتنه به مسیر وکړو چې دوی په څه باندې مصروف دي اگر چې وخت یې نیسو لسلجونه به یو اجازه واخلو چې وخت لري نه لري سلام علیکم سلام علیکم روژه بخیر په خیر اجازه ده یو وخت لري یو دوه دقیقې چې موږ تاسو نه یو څه معلومات واخلو خپله خالد منزل خو حضور نه لري که تاسو سره په دې نیالګیو په مورد کې څه معلومات وي او موږ ته لږ در معلومات راکړئ دا په دیقاني په عامه زړه باندې چې موږ تاسو دغه برنامه د عامو خلکو لپاره نه شو اگر چې زه خپله ډېر معلومات نه لرم او که ته یو څه معلومات لرې دا معلومات ما ته شریک کړئ اول به کمرې ته خپل ځان معرفي کړي او بیا به زه له تانه یو څه پوښتنې لرم د دې په مورد کې ستاسو څه شی باندې مصروف یي او څه کوئ چې غواړئ چې وکړئ السلام علیکم سر محمد پروټه ما د نه پلس والی د خالد مرخیل د قانې ما دلته ورجانه خلاص خلاص یو پوښتنې درنه کومه وخت دې نیسم وخت قید ده تاسو په کار باندې نه سره بل دنه یو څه پوښتنې وکړم تاسو په وړاندې راشه فاروق صاحب تاسو څو نوی شي دلته لرې په دې کوریا کې دلته خو موږ شپږ رقم هغه لرو دا شپږ دي مصنحه دي یولس دي داسې دا نو به زم نه دي دا نه دي بي نه دي دا نه جناب صاحب وړاندې راشه دغه ریشی چې تاسو دا اوس را لوتی کړی دي د دې مورد کې لږ معلومات راکړئ چې دا څه لپاره لوتی کړی دي دا کوم دی لپاره لوتی کړی دي چې دغه ریشی موږ قیچی کوو دا نه دی نیالګای شي کته کوي دي دا ریشه باید پورته پاتې شي یو څه کته پاتې یو څه پورته په نیالګای باندې دا دې لپاره کوي چې هم بیرونی شي وړیا بل څه کې چې دی دا نتیجه ورکی هم بیخ کی مثلا جن ریشا پاتی سی بل کال لپاره نو دارو نو دا کی هغه بیا بل کال ته موږ هغه کو دا غوسل ته قیچ کو دا بیا بل چرته انتقالو بیا هغه د پیوان لپاره پیوان کې لګو کار لپاره زتی دا نه کی دا اوس دې لپاره تاسو نو سوي سي نه بل صحه ته انتقال کړو نو سوي اوس بیا انتقالو بل صحه ته دې لپاره سي کال ته نه لپاره هغه مدد دلته او دا غدي پایپ سیستم دی راتونه د دم څنګه چول دا پایپ سیستم خو دا په ترای حساب ده دا خو دې مثال دا یو خو دې وبونه هغه نه اقتصادي تمامي دی او بل قشاونه کوي وکنه کوي دا خو دې دا دا یعنی دې لپاره دا چې کسرای دې پنځه جنې د مزه لپاره ځوای چې وګون لري دا بس دې و دا په تا ونه تاو ته درې نو دا دا واغاو دا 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 نه پایپونه راغلي دا چې دا چې دا قطرای دا او ساکل په اول کال باندې دی وای نه کار کړی و او اوس پیلان هم دا چې موږ ګورو دا سم پندک لري او سم اچال بار لري آینده کار ته ساکل کال له خاله سره کې اپات چې یخ مخ ونه وي نو ان شاء الله دا انرژي به سلام مو کی او به په اصل په وخت کې موږ یو ریبیا راسو دي د حاصلات به مو وینو چې سره کوم Thank you.
یو ګټه دا ده چې په هوان کال چې کېږي په دویم کال باندې دا ښه حاصل کوي نو دویم کال باندې چې حاصل وکړي یو خو سالبري نه لري هر کال حاصل کوي بل دې یو بېچاره چې مثلا ته په یو جرم کې ونښتې ته ونې کېنه دا نورې دې مثلا خسپنکي مڼو یاکي چې بیا هغه په هوان کال باندې حاصل نه کوي او هغه په دوه درې کاله په حاصل نه رسېږي بیا چې په حاصل راشي په کې په یو جرم کې شپېته یا اویا ونې نو دغه دونه هغه فایده مند نه لري او دا دی نوی سیستم چې ریشو سیستم دا او فیلانتی مروایت دا دا سیستم دیر که گرتوار دا دی دا چی غسلی مکنه او خانه تیجای پر میدان ودرگ و ولایت چی یا چند سفار سر به نصف مصادهی که برکری دا نو دیر حالونه دیم مواد رونه وقت ملیونی و نو دیم کم وقت دا پیوان نه دی دا د دې انتقالیږي بل ځای ته مثلا بل ساحه ته پسلای انتقالیږي دا ته کې کوم کیږي دا د شمبلې پورې بیا پیوان دا ماده کیږي بل کال لپاره دا نیل کیږي